بسم الله الرحمن الرحيم وبيان اعتبار صفة ذلك الجزء. إن ذلك الجزء إن كان كاملا تقررت الوظيفة كاملة فلا يخرج عن الوحدة بأدائها في الأوقات المكروهة. ومثاله فيما يقال إن آخر الوقت في الفجر كامل وإنما يسير الوقت فاسدا بطلوع الشمس. وليس توجه کوي کا د فصل کې موږ د دې خبره شروع کړې و چې احکام مشروعه او د بار اسباب شته ریګه ځکه د حکم د بار سبب هغه سبب چې کوم خطاب الله دی غز موږ نه غایب دی پته نه لګي غیب عنا پرونه ویلو کنه هغه پته نه لګي او موږ مکلفینی مامور به ادا کول هم باندې لازم دي نه د خطاب الله پته نه لګي او حکم پر کول ربانی لازم دي دې لپاره یو علامه پکار ده چې عبد و پیجنی ښا مکلف و پیجنی چې په دې وخت کې حکم ادا کوم علامه پکار ده ورونه ویلو او هغه علامه چې راغه اسباب دي اسباب لازم ویلو بنده چې دې حکم نه پیجنی بغیر د سبب نه ځکه کم خطاب الله دې موږ نه غایب دي او به ویلو دو طریقې دی یو طریقه دار چې نقل د سببیت بکو د جزء اول نسانی ته خیال مو کنه به وسالس صدقه شان بزو امون ول په دغه خبره مو سره کړی و په دغه کې په دغه اخیری جزء کې به اعتبار بنده و یعتبر حال العبد في ذلك الجزء دا ویلو کنه د بنده حال رب دغه جزء کې به د بنده حال له اعتبار ورکو دغه جز کې بنده مسافر او موږ مسافر وو منځ بګي کې مقیم منځ بګي پروندا مثال نه تیر شي وکړه که خزه حایز وانه بس منبت معافي کې نفاس ولا او محبت دغه جز کې حیض ختم شوی او نفاس ختم شوی نو به لازم وي دا خبرې هم کړې وي او دیم ټکي مر سره و یو تبر صفه ذلك الجزء دغه جز صفت به معتبر اعتبار به دغه جز صفت لور کو څه مطلب لګبر وګورئ مليسم دغه اخیری جز چې دی اخیری جز دغه اخیری جز دا کم دسی وي اخیری جز مو وي دغه جز کم چې سبب جوړیږي مون خو پرون دا خبره کړې و چې د حکم د بار او سبب هغه جز به کم چې د سبب د حکم سره متصل وي فکر مشته کنه د حکم د پاره هغه جز چې هغه جز به سبب به کم چې د حکم سره لکه مثال اداء صلات سره سبب به کم وخت وي کم چې د صلات سره څنګه الله اکبر کې تکبیر تحریم دینه مخ کې جز سے دقه ته اعتبار وي خبر هم کړی وکنه اوس راځي په کاملیت او ناقصیت کې هم دقه جز ته اعتبار وي واوري قانون دار چې کله سبب کامل وي او سبب به هم کامل وي دا قاعده واوري مقدمه به تور مانی هم دا شان کله چې سبب ناقص وي نو مسبب به هم ناقص وي مقدمه عزت شو د دې د مقدمه نتیجه دا ده چې سبب کامل او مسبب ادا حکم ناقص دا به ټیک نه وي همدا شان که سبب ناقص او مسبب کامل دا به هم ټیک نه وي دا ته نتیجه وروته لکه شرط دا دی چې سبب کامل او مسبب هم کامل وي شرط دا دی چې سبب ناقص او مسبب هم ناقص وي ځکه پروند دا ویلو ويعتبر صفه ذلك الجزء دغه جز صفت ته به اعتبار وي ازي ولا لکشن وبيان اعتبار دغه کنه او بیان د اعتبار د صفت دغه جز دار چې ان ذلك الجزء ان كان كاملا کداغه جز کامل او سبب دی سبب کامل شو کداغه جز کامل او ليس سبب څه شو کامل شو حکم هم کامل واجبېږي په کامله طریقه به ادا کې نو تقررت الوظیفه ثابتی کی به وظیفه وجوب د وظیفه به ثابتيږي کاملتن کامل تور باندې دا حکم به کامل واجبېږي لہذا کناقص ته ادا کونه به ادا کیږي پوه نه شولې به فلا يخرج عن العدد دا سړی به نو زید خپل ذمه به ادائها چې ادا کی دغه جزء دغه وظیفه په اوقات المکروه دی په اوقات مکروه کې یعنی په ناقص طریقې سره ادا کی دا بنه کیږي مثال روان دی بالکل پوه شي انتهي آسان سبق دی مولوی سب پوه نه شولې به خبره سبب چې کامل و ادا هم صحیح کچره سبب کامل او ادای په اوقات مکروه او کړه دا ټیک نه وي
ومثاله فيما يقال ان اخر الوقت الاكبر وګورئ مولوی صاحب د سار ټیم چې کم دی د سار د مونږ کم ټیم دی دلته لګري څو وجه باندې قضا کیږي ته وګور لکه 7:14 باندې 7:14 یعنی 14 منټه نه پاسه باندې نو 14 منټ څه ټیم چې مونږ قضا کیږي تر د هغه پوری 50 5 نه شروع کیږي 5:50 نه 10 منټه کم شپږ نه شروع کیږي دا ټول کامل وخت دی د کې ناقص نشته وخت سره او وخت سبب دی کنه نو چې کله ته یو سړی د سار مونږ کوي بيخي 14 منټونه 30 سکند مخکې الله اکبر ویلو یعنی 14 منټه ختمېدو کنه قضا کېدو نه مخکې تکبیر تحریمه ویلا نو د دې ادا د پر سبب څوک شو الله اکشان مخکې ټیم سبب شو کنه او ما ویل د سار دا ټیم چې ټول کامل دی هر جزء کامل دی لہذا کامل سبب شو دا دغه بن کا دا کا سبب څه شو ملي سي خبر پوه نه شولې ساري څنګه 14 منټه د پاسه و بجې باندې مونږ قضا کیږي نو 14 منټو نه یو 10 سکند مخکې ویل الله اکبر نو د 14 منټو د ختمېدو نه یو سکند مخکې کوم ټیم د دام کامل دی 2 سکند هم کامل دی مطلب دا رچ ټیم سار مون شروع شوی دا ټیم ټول کامل دی او دا وخت خو سبب دی لہذا سبب څه شو کامل شو نو شتا څنګه لګ وسوانه کلو مشروع کړ بده وخت 15 منټه د باز شو مونږ ختم شو سا مونږ نه ما وخت څه شو ختم شو اوس چې مونږ ادا کې ناقص ادا کې نزان باندې د لازم کو کامل څنګه سبب کامل او ختمه څنګه ناقص دا به صحیح وي مونږ څه ویلو چې کامل لازم شو کامل به ادا کې دلته لازم کامل شو شروع دی وکړه سبب کامل وکړه سبب چې کامل مسبب هم کامل وي دلته سبب وقت کامل مسبب ادا و ناقص و یا دا به ټیک نه وي وای شلې په وګورئ مثالو فيما مثال دې پاغه صورت کې یو قالو چې ویل کیږي چې ان اخر الوقت اخر د وقت فی الفجر چې دا کامل دی ټول وخت کامل دی لہذا اخرم کامل دی وانما يسير الوقت فاسدا دا وخت بکلا فاسد جوړیږي سار کې چې کله ټیم موزیکا بطلوع الشمس چې نور راوخیږي وذلك بعد خروج الوقت او نور کله راخیږي مولوی سي چې کله خروج د وخت وشي یعنی 15 منټه پاس شي علم دې کنم دې وانما يسير الوقت فاسدا وقت فاسد او ناقص هله جوړیږي چې کله نور راوخیږي او وذالک او د انور چې راوخیږي نو دا څټی می بعد خروج الوقت دي کې وخت خارج شوی فيتقرر الواجب نو دلته مولوی صاحب ثابت شلو واجب بوصف الكمال د کمال طریقې سره ثابت شو ولی سبب کامل واجب شو کامل لنډه دارا فاذا طلع الشمس في اثناء الصلاه کله چې نور راوخیږي په عین منځ کې د منځ په درمیان کې نور راوخیږي نو وایي چې وخت فاسد شو ادا فاسد شولا نو بطل الفرض بس دا فرض باطل شو ولی لانه لا يمكنه لسلیت امکان نشتره اتمام ممکن نه دی د سلیت اتمام الصلاه پورا کول د منځ الا بوصف النقصان مگر څنګه پورا کوي وصف نقصان سره به پورا کوي به اعتبار الوقت نقصان پکې کم طرف رااله د وخت په اعتبار سره کې نقصان رااله او د شروع څنګه کړي وا کامله سبب کامل او اداي کړو مو سبب چې ناقص نه ټیک نه دی ولو کان ذلك الجزء ناقصا مې په مسله پوه شو به لګ برو ګوري اوس کداغه جزء ناقص او ادایم ناقص او کړه دا به ټیک وي ځکه سبب هم ناقص ته او مسبب هم څه شي ناقص شي مثال بتاور مازیګر مونږ دی مازیګر مونږ چې کله نور پریوزي کنه دین یو څو منټه مخکې دا نور چې سړی چې ته کتلې شي وکړي د کوړې ته سړی کتلې شي اگر رڼای کمزوري شي په دې وخت کې دا وخت ناقص شي مونږ به جایز دی دغه وخت مونږ کولای شي خبر حال دغه څه دا ناقص شلو په دغه وخت کې چې مازیګر مونږ شروع کړو دا اداي مونږ کا ادا قضایي نه ادا الله اکبر ویلو نو دا څنګه چې الله اکبر ویل دین لږ شنو سکند مخکې ولا سبب دی او دغه سبب ناقص څه وخت ناقص شوی دی سبب څه شو ناقص شو په دا شروع شو په دغه ټیم کې مونږ پورا کو ناقصي پورا کو ځکه وخت ناقص دی نو سبب هم ناقص او مسبب یعنی ادا دا هم ناقص و سبب هم ناقص مسبب اداء صلات حکم دا ټول یو شی دی دا هم ناقص
ونه رسېدلې خبره دا به صحیح شي ناجایز بشي دا به جایز شي سبب هم ناقص دی ادم ناقص دی ورسېدلې به نو مسله دا شوله کړه سار مونږه کولو او الله اکبر ویلو په صحیح ټیم کې او به ټیم ختم شو نور پر راوخته مونږ نه کیږي کما زیګر ټیم مونږ نور په پرې وتلو هغه مخ کې الله اکبر ویلو به په داس ناقص ټیم کې مونږ پر کو دا صحیح ده ول یو کې سبب کامل له اداي ناقص او شو دویم کې سبب هم ناقص ته ودا هم ولو كان ذلك الجزء كچریوی دغه جزء ناقصا ناقص وي كما في صلاه العصر لك د مازیګر په منځ کې فإن آخر الوقت ذکر آخر وقت چې وقت احمرار الشمس ا وقت د چنور په کې سم سور شي موږ ته چې زیړواله ویو والوقت عنده فاسد په دغه وخت کې نور چره دا وقت فاسد وی وقت فتقررت الوظيفه په دغه وخت شری شروع کړله نو دا وظیفه ثابت شوله یعنی واجب شوله بصفه النقصان مخکې بصفه الکمال واجب شوی و دلته بصفه نقصان واجب شوله نو دا ادم کړه بصفه النقصان سره ټیک ده ولهذا وجب القول بالجواز عنده دغه وجد مولوی صاحب چې واجب دی قول په جواز باندې چې دا مونږ دی جایز شي عنده په وخت احمرار الشمس کې ما فساد الوقت سره دین چې وخت کې فساد راغلی دی ولی سبب فاسد وکړ او طریق الثاني په دې مسله پوه شولې دا کوم فرق مونږ حناف او استادو کو سوچ ورته کی اجازه دې زبته خبره وکم د حدیثونه کني مخ کې ورزو دا زمونږ د حناف مسله و مونږ بیان کړله او د دې بنیاد سره مونږ څه بغوا وري اول دا حکم وري دا خبره چې په زول غونته کې ده انا برای په کې کمزوري ده سار کې دي نه کیږي مازیګر کې دي کیږي اصل وجداد مولوی صاحب چې اوقات مکروه کې منځ منه دي چا کې منځ منه دي تاسو به ویلي کنه عند طلوع الشمس او زوال او عند غروب او یو حدیث ته هغه کې وایي چې من ادرک رکعه من صلاه الفجر فقد ادرك الفجر اوریدلم دې کنه چا چې یو رکعت د سار منځ نه ومندل په وخت کې دا دویم رکعت د وخت نه پس وکړو بیا هم منځ وشو او چا چې مازیګر ومندل یعنی یو رکعت ومندل په وخت کې صحیح وخت کې او باقی په غلط فاسد وخت کې وکړو بیا هم منځ شو وشو دا حدیث راغلی په دې حدیث نه معلومیږي دی حدیث نه چې منځ کېږي په دې فاسد اوقاتو کې او هغه نور نه معلومیږي چې مون نه کېږي دا سیده کنه ده نو موږ حناف وسوایو ګره د خپل خبره ثابته او اذا تعارض تساقطا تب ان شاء الله تاسو سنت کی او دلته موږ لاره روان دي چې کله د دوه احادیث منځ کې تعارض راشي دواړه وساقطي کی دوه کتاب الله دوه ایتون منځ کې تعارض راشي ساقط بشي حکم مچاته وروړو سنت ته وروړو او دوه سنن منځ کې چې کله تعارض راشي ساقط بشي به قیاس ته وروړو به دې کې اختلاف د اجماع ته وروړو کې قیاس ته وروړو درې قوله بکی دي بهرحال په دې مبارک موږ سوایو دواړه تعارض راځي تساقط بشي قیاس ترالو قیاس ته چرالو سبب یو کې کامل له ادا ناقص کیږي دا ټیک نه دی فجر کې اثر کې چې کوم دی اداي کامل ده او سبب هم ناقص دی او ادم ناقص دی له عدالت شي ټیک دی شي قیاس ترالو کنه نو قیاس سنتو کې تعارض راغله او دواړه ساقط شي او قیاس ترالو یو جایز کو بلې ناجایز کو یاده په قیاس هم فیصله وکړه په دې خبره پوه شولې خو بنیاد د څه نه جوړ شوی دی چې حدیث مینس کې تعارض دی د سره تعارض شته دی نه وي دل تعارض نشته دی یو نه ده بل نفي ده من ادرک رکعتن دا اثبات دی فقد ادرک الفجر د چې اثبات دی عدل ته نه راغلی د درې اوقاتو کې منځ مکوي اوس ما خبرې وګديږي خبر ور سره روانه ده نه چې د فارې حصيو نه وشي نو تم چې دا ورېدلې کنم دي نه دا فارې شریعو نه چوشي افالي دا غي تعلق چا سره قبيله غيري سره کا هم چې دا ورېدلې کنم دي هم ان شاء الله ویو دې تعلق قبيله غيري سره غزاتن مشروع وي وسپن غیر مشروع وي برحال خبر برواني وګد شي کا ورانه پاتې بشي ارسه نو د حدیث مینس کې د سره تعارض ته دی نه چې تعارض نشته قیاس سره تک د سره ټیک شو نو حدیث کې خدواړه راغلي دي تعارض وای نشته یو نه هدا اول اثبات دی تعارض د اثبات او نفي مینس کې نه د اثبات او نه تر منځ وای نه شولې به او به موږ حناف لادام ویو چې نه کې چې کوم د مولوی صاحب ذاتن مشروع وي افعال شرعیه دي افعال شرعیو کې هغه قبیله غیری سره تعلق ساتي ذاتن مشروع وي بهرحال ما بخیل شي هغه شی نه ویل دې خبر وو پوه نه شو
خدوم رئیس دا کوي کنه چې تعرض په حدیثو کې نشته دی مخکې راځي. وطريق الثاني أن يجعل كل جزء من أجزاء الوقت سببا لا على طريق الانتقال فإن القول به قول بإبطال السببية. وليس دویمه طریقه دار یو طریقه هم پرونو ویلا موږ چې کله کل وخت سبب نشو جزء وخت سبب شو دوه طریقې دي. یو دار چې د اول وخت سبب وي هغه کې مونږ ادا نشو کنه هغه نه راوخت له دویم وخت جزء دویم ټیم کې مثال په 4 بجې مونږ شروع کېدل د شروع نه کو 4 نیمه مونږ کوي نو څنګه اول وخت سبب نشو اوس د 4 نیمه بجې څنګه الله اکبر وې دي نه کوم مخکې وخت دغه سبب دی صحیح ده کنه ولتم څه ویلو نقل السببيه من الجزء الاول الى الثاني ویلی مو کنه دا سببیت بد اول جز نه کټ شي گویا چې اول جز سبب نو دویم جز سبب شو هغه کې ادا نه کو دریم جز تلاړې مونږ وې دریم جز سبب شو په حکم پنځه معنی ادا کړي په حکم پنځه معنی مثال 4 بجو والا کوم سبب هم نشو 4 والم سبب نشو چاته په حکم پنځه وتا دغه سبب کې دې کې مدانه کو پنځه ته ورسېدو دا سببیت به ختم شي دا زاده منځ کې مې د وګړه فاصله ویل دا زورین ده 4 بجې مون شروع کول به دې کې ادا نه کو دغه سببیت د 4 بجو به ختم شي یو منټ د پاسه 4 بجې شروع کو اوس هغه منټ لږ شمخ کې ټیم سبب شو په دې کې شروع نه کو 2 منټ د پاسه شروع کړي دغه سبب شو لنډه دار چې اول سبب ختمېدو دویم شروع کېدو یو دغه طریقه و دغه طریقه لري چې اول ختمو نه 4 بجې مون شروع نه کو په باندې شروع کو مثال هغه اول وخت سبب وکنه هم ختم نه کو مخکم ختمولو اوس هم ختم نه کو هم سبب دی خو په باندې شروع کو دینه لږ شر مخ کې ټیم اوس تک سبب شو کله دې کې شروع نه کو 14 منټه په سمانه شروع کو دغه دویم ختم نه کو هم سبب دی نو چې درې اسباب شو یو اول به دویم دا دریم په 15 منټه په شروع کو چې څلور اسباب شو 30 منټه په ورزر ډیر اسباب به جوړي او اذا قول اولاد خرا مخکنه دا سره دا ولې اولاد وقت الله پاک سبب جوړ کړی دی څه جوړ کړی اوس کوم وایو چې اول وخت کې ادا نه کو دویم تر وخت لوبون وي اول وخت او سبب دا سببیت دا اول وخت نه منتقل شو دویم تاول ختم شو نو الله سبب جوړ کړو مونږه ختمو دا ښه کار دی څه کار نه دی کا نه ختمو هم سبب دی دا دویم هم دی دریم هم ټول سببونه دي الله پاک وخت څه جوړ کړي سبب شارع وخت سبب جوړ کړي مونږ وڅ کو مونږ ختمونه دا کنه کو اول طریقه ټیک نه دویم وي بهتره ده خبره پوه نه شولې فرق معنی ورسېدل اول صورت کې موږ د اول وخت د سببیت ختمو دین د وروکترو د دیم صورت کې سببیت نه ختمو. والطريق الثاني ان يجعل كل جزء من اجزاء الوقت سببا چې د ودی ګرځول شي هر یو جزء د وخت د اجزاء نه داري سبب شي لا على طريق الانتقال په طریقه الانتقال دی نه چې یو نه بل ته منتقل کیږي او زول به ختميږي نه به شروع کیږي بلکې هر وخت به سبب وي. فإن القول به زکات شری سو قول کی به بد انتقال معنی چې سبب یو نه منتقل کیږي بلتا دا خو قول بابطال السببیه دا خو قول د مولوی سے په ابطال سببیت معنی سبب من باطل ہو کم سببیت الثابته دی بالشرع شرع ثابت کړو ته څه کې پاتې دا ټیک نه دی ولا الزم ولا هذا اعتراض جواب کو بس ختمو مولوی سے اعتراض دار ہے خو قانون دار چې کله اسباب ډیر وي نو مسببات هم ډیر وي اسباب چې ډیر وي نو کته اول وخت سبب امن باطل او دویم وخت سبب امن باطل او دریم وخت امن باطل او څلورم وخت ټول اسباب دي یو من د بارا من یو د مسبب او اسباب ول څومره ګڼ شو دا ټیک نشو الان کې تکرار د اسباب او تکرار د مسببات غواړي اعتراض را لیکران جواب ملي سي ابتدائي اعتراض په ناراضي دیو شي د بار ډېر اسباب کېدل منه نه دي ښا یو شي د بار ګڼ علتونه کېدل منه مرګ د بار ډېر اسباب دي علتونه دي ټوپک باندې مري په توره مري او د کینسر مرض نه مري مریض لګوت کې خو دې مري نه بیګي به وګوره لکشن ولا يلزم ولا هذا پدې دا خبره چې موږ وکړه په دې طریقې ثاني معنی دي لازم ناراضي الزام دې به ناراضي دي څه الزام تضاعف الواجب چې لکه واجب بدو چن شي ګڼ بشي کا یو مون بني ډیر منځونه بشي ولی فین الجزء ثاني انما ثبت عینما اثبته موږ جواب کوم ولې سبه دا جزء ثاني چې کوم دی دا دویم سبب دا څنګه کوي چې دا اول سبب بیل مؤداوا بیل مسبب او د دویمغه بیل نه دویم چې کوم مسبب دی بینه ما غد اول مسبب دی ما غ ثابتې نه ونه ثابتې دا اول وخت سبب مسبب چې منځو مثال لمازیګر منځو د دویم
وخت چې کوم سبب جوړ کو د هغه مسبب هم مازیګر مونږ دی لنډه دار چې د دویم دریم څلورم او د اول د ټولو مسبب یو دی ورسره بدلیږي نه دا څنګه کی چې دویم نوې مسبب پیدا کوي او دریم نوې مسبب پیدا کوي بلکې دویم اماغه اول را پیدا کوي او دریم اماغه اول را پیدا کوي جزء ثاني چې انما اثبتت ثابتي عین اق مسبب اثبته الجزء الاول چې ثابت کړي وغیرہ جزء اول فكان هذا من باب ترادف العلل دا اصل کې شروع د باب د ترادف العلل نه یعنی علتونه چې به یو شماني ګڼ شي کا وکثرت الشهود في باب الخصومات او دا شو ولې سب کله چې په خصوماتو کې گواهان څو بکاري دوه بکاري کنه یو سړي شر راوستل نو څه نه وي پیدا ور سره کیږي نه کیږي دوه او د شلو یو حکم دی یو سبب او د ډیرو یو دا نه ده چې د اتل سمانه نور حکم ثابتيږي پر دوه نوې حکم ثابتيږي اسنه ده کنه چې دوه حکم کارو کو شل مکه کارو کې نه پیدا نه کوي دلته دا حساب کتاب دی ګڼ اسباب یو سبب یو حکم ور کوي فكان هذا من باب ترادف العلل نشو یو وكثرت الشهود في باب الخصومات نشو یعنی زیاتواله د گواهانو په باب د خصوماتو کې واستي